ने देखा दादा का चलो गयो खान और नौकरू ना नौकर डेर तंगो द खान चे डेर तंगो ने दे नौकरी ख्याल को चे नौकरी खो प्रेदम दे खान सरा खो चे लखपल अमल खो और सरा को खान प कमरा के दन नाश्ते हो दे गरीबियो घट को तक पैदा कर और वर्णन हुआ तो दरवाजे बंद करे और पदे खान राकेख चराकेख हुए नो द्रस है द्रस है द्रस है हमेशा दावा हल टकोल गरीबान खकोलेश दाद पशकाल चिंडा खान लासम निशिया चोले नो चिखे वाल चिखलाश वाग मंडा का ताने तरा पोटे होकर चिजखपल नौकर वाल पुलिस राग है नौकर यूनी वो केस पर रजिस्टर शो अदालत ते पेश कर अदालत त नौकर तय हुई चितावाले दा खान वाले अगवेल कई इजाजत ही नो अदालत आलिया के जत अर्थ को वेलो का वेल द दुनिया पर तारीख के ओखाई चे नौकर पास दिले यो खाने वाली दा चर तशवी दी वेले ना नो वेल जुमरा बेअदब एम चे मा द नमक खोड़ ले दे मा दे वहलो जालिम दे ویم والم زاورا پوٹیم پا ماو عدالت دماغو کی قدرت راوستا چه دا خورشتی آوی خان تا ہوئی چه زرو غوارا دا دی نوکر نمافی کنی مرداروم دی اگور تیل جی زی والم ویلو غوارا مافی کنی اس تی جہنم تلیگم نو خان ورنیز دیشا نوکر تا ہوئی कि बाबूजी माफी तो मैं मांगता हूं लेकिन वो अंदर की बात या तुम जानते हो और या मैं जानता माफी दर नवालम वा कोटा के खबर होता हूं माता पता था जालिम औदिम वालम से और माफी दर नजवार देखो आओ गोरे दा वो अंदर की बात है ये भी जानते हैं और हम भी जानते खजे नन रात जिन्हें टेलीफोनों को पर दुकान के नास मौलाना बिजलीगर साहब हैं माल जी बोल रहा हूं आप हैं माला वो आप औरतों के पीछे लगे रहते मैं ऐसी लड़की नहीं हूं कि मेरे पीछे भी आप बात करेंगे माला आप कौन लड़की है मैं बदमाश हूं और मैं जिन्नात में से ताल्लुक रखती हूं माल मैं देव में से ताल्लुक रखती हूं तुम जरा सामने आ जाओ ना तुम जरा सामने आ जाओ तुम जिन्नात परी हो और मैं देव पता लग जाएगा फिर दाद खजवाल खजलम चिप कोड़ के टेलीफोन न लगूली दा तमाशेप के शोरू दी خزوله چې په کور کې ټلیفون جینا کوله لګولي دا په کور کې ډېرو خلکو ټي وي ایښی دی وایي زه پې تلاوت اورم او زه پې ښه ښه سیزونه ګورم او دا دوڼدوڼۍ دې پکې څه ګوري ته چې بار وځي دا دوڼدوڼۍ دې څه ګوري وی سي آر راغی جي په وی سي آر ښه شه تا خدای حلاک کړه چې حلاک شي په وی سي آر کې او ښه سیزونه په ټي وي کې او ښه سیزونه نو د ډن قوم مبلغینم دمان شو ٹھیک شو پخوا به تقریر نیکانو بزرگانو پاکو خلقو تب خلقو وگی خو اوس د جمع پشپا به خلقو تبارک الذی تا وگی خو سورت یاسین ته به وگی خو په جمعتونو کې به تقریر کې دا غې ته به ناستو اس د وی سی آر پروگرامی د جمع پشپا آغی تا ناستی نو دا دم قوم مبلغینم دمان سار که تاسو را پاسی یه را بگا دیولی دا ملنگی پا کلات سکن اس خدای خبر چه ملنگی چوک دی ملنگی دیو چه کلنگی دیو ملنگی دیو خواه پا دیو که بل بل سپکی پالوانی دا کت شیر پکی بل سب شے دے پکی چے اخبار کہن دے کت دا سے تو خوئی گورے کنا
اخبار کہیں دے ملوک دے کسی شے دے تو لورز دا قوم لگیائی دے ٹیوی دے ڈمبانو صفتو نہ کئی کئی کنا پیمانے ہوئے ولو دے بجلی گر ملا بیڑا تباشا چھ دے قوم تا لگیا دے د بجلی گر ملا ما پیڑے چھ دے قبر نرا پاسی واللہ کدا دا ورخ چھ ابو وڑے دے واللہ کہہ رہا ٹنکی دا بتا سلام ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کی دو ناصر خان فرار ساتھ ملاوی گی شیطان یوزلی زان دی الکانو تا خر کرے چی زانی پی خر کرے انو دا الکان پی سوری دا چی سوری دا پی زینو دی نور الکانو وی چی الکا داس چلو کی جدا دا خشنو پا دے کیو بان سورو منڈی چی سا الکان پا غی سوارش شدہ چلے ور تراؤ کو شیطان بیا دان شیطان کو ادا زبان ہم زیادتی او شیطان پہ چھوٹے دے غریب چرتا پروت تے پارام پروت تے دم راولادی منگ پیدا کریو دا ملا پہ شکل کے پیدا کریو دا پیر پہ شکل کے پیدا کریو دا میا پہ شکل کے پیدا کریو دا شیخ پہ شکل کے پیدا کریو دا حکومت پہ شکل کے پیدا کریو دمرا اولاد پیدا کری چاہے غریب تا ضرورت ہم نشتا شیطان علی موسیٰ علیہ السلام تا چی سید پرانے خلق کئی او نام زما بدنامی چی دا شیطانت شیطان کرے موسیٰ علیہ السلام ورتوی چی تی اورز راشا تو لورز بما سر تیرے بار بنوزی گورو چی سوک جگڑا کئی کڑک ویلڈر شیطان دا سار نراغ مازیگر شو صد فساد اطلاع رانل لکہ دوی خبرونو کے وئی چھے آج کراچی میں خیریت تھی اور کوئی ناخوشگوار واقع کی خبر نہیں آئی التا پینزل لسمڑی نو مازیگر چشو شیطان خیالو کو جی بیڑا کر کے سے دا خود سران لے او دا خورشتیا زکر کے گا ویرازی کا نجی دا سی بار چکر ہو بار رووت دا سی دا لاوری سے پا مٹیئی تیر شو چی تیر شو نو موسیٰ علیہ السلام مخ کے و شیطان ور پسی و ایمانا بنا جدا کی گی چی چی تسو ورانے ہو نکی آگا دا علوا گو تا گندک و دا سی پا دیوالے رہا چرائخ کا دیتی مخ کی تیر شو پا گیا لوا مچان کے ناس مچانو لچرمخکائی رالا چرمخکائی چرالا دلتا یو گاک راغلے ہو آغا سرا سیبا یو سپے ہو او دا دکاندار پیشو ساتلے واغی پا چرمخکائی ورکوب کو آدھا گاک سپی پا پیشو ورکوب کو چی پیشو زخمی کرا دکاندار ورته بیڑا دے پالو آغستو غرکشا زما پیشو امڑا کرستا سپی دکاندار او سڑے لان دے وطا شیطان وی موسیٰ علیہ السلام تو ایجیو دے کتا زتا سرولاری مو دی پا جنگ شو ناما زما بدنام موسیٰ علیہ السلام حیران شو چی یا اللہ داولی فوراً جبریل راگے وی دے شیطان تو ہوئے چی دے فساد بنیاد چاہی خیو خبیصہ کتا گت ہے نالوا پا دیوال نوے رکھ کے لینو داگا کو دکاندار بہنے جنگے دے دا فساد جڑ حکومت تے دا پاکستان جڑ قانون ہے اگورا قانون اگورا اے شرمی دلو پدہ کچرو پدہ قانون دلاد میکال قانون دستا پا ملکے تا خدا تباہ و برباد کا تا پا دے ملک دے اسلام نامت سنگانی تا عمری تا ولی زی تا کعبی تا ولی زی تا دا رسول اللہ روزی تا ولی زی شرم دلیا لس کالکے دا لادمی کالے جوڑ کرے قانون ستا پا تانوں کے پروتے ستا پا کچروں کے پروتے ستا پا عدالتوں کے پروتے قرآن غندی کتاب پا جمعتوں کے
مگی پی گرزی قرآن غندی کتاب سرا کمی لو بستا پا ملکی کی گی شرم دلیت دا اسلام نم وجہ لکا مولانا تانوی لی کلی ہوئی ہو سریب زوی مرشو چی زوی مرشو نو کوتا که دا سر آواغستو پا بودخانه ورمندکڑا و پا بودانو راکیخ بی چی تاسو سنگا زما خدایان یه چی زما زوی مرکو یو بل بی وقوف ولارو اگر که خیال کرده ده چی علکه دا طول خوی مرکڑا دا یو خدای پاتی ده که دا امران مرکو زبا بی خدای پاتی شم نو ورمندکڑی دا اگا بوتی پوگا کرده و مندی کری دور پسی مندی کری چی ورگا دا یو دی رانا بچ ولی کواسنه چی زما زوی دو وجلی سره مخ که ده ور پسی پا یو کلی تینه نوات اده کلی خلق روه تا ورطوی چه لکه ده تا پسی خو کوتک پلا سره را روانده خده چه خدای تی خلاص کری ورطوی جید ده نزه خدای نیم خلاص کری خدای ما ده ده را خلاص کرو دو وجلو نو ما تی خدای را خلاص کرو تاو ساقلو تا بجلی فیل که دو سر تا تا دغا لگی دلی دی جنگنیٹر اٹومیٹک لو بجلی فیل شی اٹومیٹک جنگنیٹر چالو شی سیب خبرم نہیں چگنی بجلی فیل شوی آغا دا بادشاہ خزی دی سیبا بادشاہ خزو تا چاو خلق دلوگی مرشو ولدا دکانونه لږ ډک دي د دې وریجو غوړونه دا دي خوري کنه هغې ته دا پته نه وه چې ګینې دوکان کې په پیسو وریجې میلاوي ته د بادشاه ښځه وه څه خبره وه بادشاه ښځې ته دا پته لګي چې په پیسو م څه شی میلاوي اوس خو د بادشاه ښځه څه کې خدای پرستۍ کې زمونږ ښځو ته هم پته لګي چې په پیسو څه شی میلاوي ځکه چې مفت راځي اوس خو مفت چکرې شروع دي او دی خلق و خزو تک پتا نیشه جو پیسون تشه ملاوی اور شه مفت اب بیا خبر ده شده شرمی دلی پی پویگی نا کابل نایو سڑه تلیو هندوستان تا دیو الوائی دکان تا ورا غیر دا الوائی کڑه ڈک پروت نو دی سڑی ہوئی چه دا سڑه جو روم ده دا دکاندار دوم را لوا پرتا دا دی خورینا ور تا ناسته نو دو لاس ور وره دی چه نوالای را غسته پا خلای منده چه اندو پی خلاش شوه دا پی را توب کری دی چه زکر چه دی اندوانو که دا رواج دی چه دی مسلمان لاس به چشی تا لگه دو تا نپری خو دا دی اندوانو مزاجو زکر کرکا بے مونگ نکولا او آرامی گوندی قوم وحلے دے او پولیس تیویلی دی چھ دالوا ٹول کر ہے پلیت کو لاسی وارو پولیس نیولے دے او مرا پا خر سور کرے دے او مخی والا تور کرے دے او معشومانی وار پسی کری او ٹیمی وار کرے دے او ٹنگی دا او دے پا خر سور روان کرے سمودا پس چی وطن تراغے کا وطنانو تی تپوسو کو چی با ہندوستان رفتہ بودی ویچی بلے سیب آو تلے ہمیں ویچی چطور وطن بود افغان ہندوستان نو دیورتا ویچی بسیار خوب وطن بود بسیار ہندوستان دیر خمل بود برای چی وی خوردن حلوا در اونجا مفت الوا پکی مفت ملاوی لکه دی بی وقوف تا خوردن حلوا در اونجا مفت سواری با خر مفت و فوج و تماشاها مفت فوج بم در پسی و تماشه بند بازی بغگیری دار سال تا مفت ہندوستان دے سے خمل کنے اس کا لغن یا قل لرائی ما دے خبری تو گو رہی چالوائے او خوڑا دا سچی ورطا ملاو سزاوا لیکن دی بے وقوف تینا عیش جوڑ کے او دی حکومت سر چی سکی گی دا بیتا سزا دا
په کراچۍ کې ډېر 200 خلق ژوندي اور کې سوځېدل دا د دې پوزه پرې کېدل دی بله خبره ده چې دوی پیش